ها اوس په دې باندې سری اگزامپل لیکي صحیح ده. اوس په اگزامپل دی ها په کوم فارموله باندې دی په قصړې باندې چې ډیزایر ډوز ملټیپلای بای والیوم ملټیپلای بای ویټ ډیوایډ بای ډوز اویلیبل. صحیح شو. د هم سره کا فارموله ده. ها اوس په کې موږ څه ګورو په دې کې چې موږ په ګیون ډیټا کې چې موږ څه سره کړل کنه هغه به اوس موږ څه په کوېسچن کې چې موږ څه سره کړل هغه موږ څه کو په ګیون ډیټا کې به اوس موږ لیکو. صحیح ده. اوس په دې کې موږ یو کوېسچن وایو چې وی پوزیشن آرډر انجکشن مارپین سلفیټ زموږ سره څه شی دی زموږ سره یو انجکشن دی هغه زموږ سره کوم دی مارپین سلفیټ چې هغه زموږ سره څونه دی 6 mg پر په څه کې ورکول غواړي په آی وي ورکول غواړي په څه کې په آی وي سټیټ کې. صحیح ده. ښه اوس زموږ سره بل څه وایي اویلیبل چې کوم دی زموږ سره هغه څونه دی هغه زموږ سره دی 15 mg او پر ml. ښه اوس په موږ ګورو وایي هاو مینی ml will you give. صحیح ده. ها اوس فارمولې ته راشئ فارمولې ته ګورئ وایي ډیزایر ډوز ملټیپلای بای والیوم ډیوایډ بای ډوز اویلیبل. وګورئ مونږ یې څه راکړل دی ډیزایر ډوز یې راکړل دی. صحیح شو. او ډوز اویلیبل راکړل دی او ایم ایل هم 1 راکړی شوی دی 40 کوي پکې. هو نو 6 ملټیپلای بای والیوم زموږ سره څونه دی 1 ډیوایډ بای ډوز اویلیبل زموږ سره څونه دی ډوز اویلیبل زموږ سره څونه دی 15 زموږ سره څونه دی 15 دی. نو 6 ملټیپلای بای 1 نو زموږ سره څه راغی 6 راغی او ډیوایډ بای 15 دا چې موږ وکړو دې نه زموږ سره څو راشي دې نه زموږ سره راشي 0.4 ml. صحیح ده. دا زموږ سره څه دی انسر دی. اوس فار ایگزامپل چې زه بل شانتې وکړم اوس لکه د دې انجکشن په ځای باندې یو بل دی زموږ سره چې هغه انجکشن چې کوم دی هغه انجکشن زما سره څونه دی هغه زما سره 8 دی 8 mg دی فار ایگزامپل. صحیح ده. دغه شانتې او زه وایم چې زما سره اویلیبل ډوز اویلیبل چې دی هغه زما سره څونه دی 20 ډوز اویلیبل زما سره څونه دی 20. صحیح ده mg او زه به ml څونه واخلم چې مال والیوم څونه زما سره راکړل هغه مال 2 راکړل. صحیح شو. 2 ml مال سره راکړل والیوم راکړل مال. ها اوس تاسو ګور دغه فارموله ده بیا ډیزایر ډوز ملټیپلای بای والیوم ډیوایډ بای ډوز اویلیبل. نو وګورئ سره ډیزایر ډوز هم سره څونه دی 8 دی ملټیپلای بای والیوم 2 راکړل. صحیح شو 2 دی او ډیوایډ بای هم سره 20 دی. ها 8 2 16 ډیوایډ بای 20 دینه باندې سره راشي دا چې موږ کیلکولیټ کو دینه براشي 0.8 ml دا زما سره فارموله. ها اوس بدی باندې وشو بدی باندې په ډوز ډیزایر کې هم وشو. صحیح ده. او والیوم هم وشو او په اویلیبل کې وشو. اوس موږ بلې فارمولې ته ځو. صحیح ده چې هغه زموږ سره راځي ویټ په پای کې صحیح ویټ په کې راکړی. ها اوس په زوی ما چې فارموله زما سره ده ډیزایر ډوز ملټیپلای بای والیوم ملټیپلای بای ویټ ډیوایډ بای څه ده زموږ سره ډیوایډ بای ډوز اویلیبل. صحیح ده. دا فارموله اوس ما سره اوس ما یو کوېسچن راکړل دی وایي میډیکیشن آرډر سټیټ ډایکلوفینیک سوډیم 50 mg څه شی دی ډایکلوفینیک سوډیم 50 mg. ها او پسې ورکول غواړي پای ام ورکول غواړي. ها بیا سوی وي اویلیبل اس 75 mg اویلیبل زم سر څونه دی سه ډوز اویلیبل زم سر څونه دی 75 mg او خبر 3 ml. نو تاسو ګورئ چې والیوم مون له څونه راکو 3 ml. صحیح ده. how many ml will you administer. صحیح ده. اوس موږ څونه ml ورکو ګورئ ورته دغه ته وګورئ فارمولې ته خو وګورئ مونږ سره کړل ml راکړل ډوز اویلیبل ډیزایر ډوز راکړل او ډوز اویلیبل هم راکړل او ډیزایر ډوز هم راکړل. صحیح ده. خو ویټ مونږ نه راکړل پکې بیا
صحیح ده ویټ یې پکې بیا مونږ نه دی راکړی. ښه اوس پکې فار اګزامپل زه وایم که نه چې دا ویټ نه دا پکې مونږ په خپله باندې فوټ کړو. څه به وکړو ویټ به پکې مونږ په خپله باندې فوټ کړو. زه وایم چې ما له ویټ څه راکړلی ویټ یې ما له راکړلی 40 40 ما له څه راکړلی ویټ راکړلی. ښه kg راشه فارموله ولیکئ ډیزایر ډوز multiply by volume multiply by weight divide by dose available. desired dose ما سره څونه دی هغه دی 50 mg څونه دی 50 mg multiply by volume ما سره څونه دی 3 او weight ما له څونه راکړلی multiply by 40 divide by او زموږ سره dose available زموږ سره څونه دی 75 mg. صحیح ده. هو اوس طرف ګورئ څوک یې multiply کوي 53 زر د هم سره څو راغی 150 راغی 150 multiply by 40 0 زا 0 0 زا 0 5 زا 0 0 1 زر 0 4 0 زا 0 4 5 زر 20 0 ولګید 2 کیری شو 4 1 زر 4 plus 2 6 0 0 0 6 د هم سره راغی 6000 divided by 75 دا څه کول غواړي دا اوس کول غواړي. صحیح ده. اوس به دا ډیوایډ کړئ 6000 دا موږ ډیوایډ کړو په څه باندې په 75 باندې. اوس تاسو ګورئ بدی کې زموږ سره دا 2 انچې خو نه کېږي. صحیح ده. بیا په وړو دي 3 انچو سره ملګري کوي 3 انچو سره څه کوي ملګري کوي. ښه چې کله دې سره موږ 3 انچو سره ملګري کوو نو زموږ به یې چل کوو دا 75 څه زر چې اوس دې سره راشي 600 ته راشي نو یې چل وکړه 75 multiply by زه به څو ولیکمه زه به ولیکمه 5 نو 5 5 زر 25 5 ورګه 2 کې شو 5 7 زر 35 plus 2 37 بیا پې کم دی څه بیا پې کم دی. هو نو اوس ولته څو ورکړه ته ول بیا په 8 کې ول ورکړه دغه څو ورکړه دې 75 له ته په څه کې ورکړه په 8 کې ورکړه 75 له ته په 8 کې ورکړه نو 8 5 زر 40 0 لګید 4 کې شو. صحیح شو. ښه دې نه علاوه بیا هم سره راغی 8 7 زر 56 plus 4 56 plus 4 60 زم سره راغی زم سره 8 زر زم سره راغی 600 دا ختم شو 0 بسې بر وخېجه دا هم سره راغی 80 ml. صحیح شو. د هم سره سره کوېسچن راغی ګورئ ورته یې زم سره ډیزایر ډوز راکړلی والیوم یې هم راکړلی ویټ یې هم راکړلی او بیا زم سره ډوز اویلیبل هم راکړلی 50 multiply by 3 multiply by 40. صحیح ده. د هغې نه زموږ سره راغی د هغې نه 6000 راغی ډیوایډ by 75 6000 چې کله موږ په 75 ډیوایډ کړو هغې نه څه راغی 80 ml راغی. اوکې تھینک یو a lot of thanks د ویډیو د کتلو ډیره شکریه او چینل سبسکرایب کړئ. صحیح او مخې ته نور هم بوځئ.